بسم الله الرحمن الرحیم ګران ملګرو تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله اوستلی موشيوم ملګرو نن موږ تاسو لپاره شارټ پریزز راوړی دي کوم چې تاسو د زکلن بیا به تاسو یو فلوئنت انګلیش وایلی شئ دا کلاس تاسو د خپل کور ماښومانو سره هم شریکي او تر پای پورې خامخه وګورئ راځي چې خپل نن نایک لا شروع کو پہلانه پریز موږ سره راسه دي ګو اپستیرز بره لاړ شه کوم چې تاسو وکستوی چې لکه بره لاړ شه پاوړې چې کومې لګېدلې دی لپاره موږ اپستیرز استعمالو کته یو کستو چې بره لاړښنه په انګلیش کې ورته وې گو اپستیرز گو داون سټیرز لاندې لاړځه کته یو کستا څو چرته په بره یې سپره منزل کې او ته یو کستو چې لاندې لاړښنه ته بوته په انګلیش کې څه وې گو داون سټیرز ډونټ شاوټ چېغه مو وخه کله ته یو کست شور کوي چېغه وخی او ته ورته چې چېغه مو وخنه تاسو بوته په انګلیسي کې سمپل وې ډونټ شاوټ what's going on سر روان دي کله چرتې وکاس نه پوښتنه کوي چې لکه سر روان دي څه حالت د څه صورتي خال دي نتاس ورته په انګلیش کې سمپل شوی what's going on be happy خوشاله وسی کله تاسو چرتې وکاس وی چې لکه خوشاله وسی الله تعالی ریته خوشاله ساتي نتاس ورته په انګلیسي کې سمپل شوی be happy let's play a game رازه چلو ب وکړو تاسو بخبل منس کې وبل ته وی چې راځین نو لوبه وکړو دا وکړو کله تاسو ورته په انګلیسي کې سوي لېټس پلے اګيم کو تاسو ورته وی چې بازار ته ځنه بیا ورته د لېټس نو سٹارټ له ګو ټو ا بازار مطلب دغه ورته وي سټند سټیل نه غو دريګه تاسو لکه اکثر کسانو ته ویل ک نه غو دريګه دسي غو دريګه نو څه ته تاسو ورته وی چې نه غو دريګه په انګلیسي کې ورته سمپل سوي سټند سټیل ډونټ مو حرکت مکه کو کو تاسو چاته وکاسو چې حرکت مکه وا یا مخو ځنه تاسو ورته په انګلیسي کې سمپل سوي ډونټ مو ډونټ بی لیزی سست مړوळेګا کته چرته یو کس چې ویچاله ک ناراض تمړوळेګا یا سست مړوळेګا تاسو بډیر کسان دې سلی دی لې چې خغه وځ د کار نیټول او رس ډډې والی افراټي د غرنګی کستم لېجوې ناراضه نو ته کو یو کس چې ویچې سست مړوळेګا نو په انګلیش کې ورته سمپل څه ډونټ بی لیزی واي آر یو نات انسرنګ ته جواب ولې نه راګي کته چرته یو کس ته میسج وکي آی او خبره ورته وکي وغه ته له جواب نه راکې او ته ورته چې له کتماله ولې جواب نه راکې نو په انګلیسي کې ورته تا سمپل سوی واي ار یو نات انسرینګ پټ یور بوکس ان ذا بیګ خپل کتابونه په بستا کې واچوې و تاسو چرته خپل کور کې ماشوم ته و یا بلکې سوی چې لکه د کتابونه په بستا کې واچوونه ته ورته سوی پټ یور بوکس ان ذا بیګ نېور کله هم نه نېور موږ د سره فارسی معلوم نېور موږ د خغه سیز د فارسی معلوم موږ چې کله هم نه یعنی پر اروان وقیم نه وس نه او پر اروان وقې هم نه نه ور موږ د خغې لپاره استعمالوي ناو یو try وسته کوشش وکړه کو تاسو چرته وکستوي چې لکه وسته کوشش وکړه نه په انګلیش کې ورته سیمپل سوی ناو یو try دیس از ایزی دا اسان دی کو ته چاته وکستوي چې لکه د اسی سوملہ اسان دی ګرانه نه نه تاسو به په انګلیش کې سیمپل سوی دیس از ایزی کو هغه به سخت نه تاسو ورته دیس از hard کو څنګه همي تاسو صرف انګلیش کې رولز دکه چې انګلیش م موږ وای څنګه you are very good ta der khai with ta charte ukasawi chalakat ta der khai yani khai no, ta der kh kasi nutasaw ortawi you are very good person yani ta der kh sa lay dasi martawale shi ko khaga ma shumi you are you are very good boy ko khaga matlab jina ta saw ortawi you are very good girl ko khaga khaji ta saw ortawi le shi you are very good women ha don't disturb me ma matanga ko ta saw so charte ukas tangai uh, disturb kaim nutasaw no, ortawi chalaka ma matanga wa نو تاسو ورته په انګلیسي کې سمپل څه ویل شي دونټ ډিস্টারب می هریا زر کاو تاسو چرته یو زیاته روان سه په تاسو ټیم کې مینه وخت درمني او تهو بلکاس ته چاله کا زر کاو نو تاسو ورته په انګلیسي کې بسوي هریا زر کاو گو اند پلے لارښو او لوب وګ تاسو سره کور کې چرته یو ماشوم یا یو بلکاس درسي تاسو ورته چې الک ز لارشل تا لوبم وک نو تاسو ورته په انګلیسي کې سمپل څه ویل شي گو اند پلے ټیک باډ ولامبا که تاسو چرته په کور کې ما شوم ته و یا یو کس ته و چې الکه ولامب نو په انګلیسي ورته وی ټیک باډ تاسو ورته دا چې هم ویل شي ټیک ا شاور یعنی ولامبا ټیک ا باډ یو نوړی خوړه تاسو سره اکثره یو کس ناسي چې الکه یو نوړی روټي خوړه نو تاسو ورته سویل شي ټیک ا باډ باډ چې کومه معنی منګ ته ویل شي دا مونږه یو نوړی ته ویل شو د روټي چې مونږ کم یو چکو اغه ته مونږ باډ ویل شو دیس وان دا یو تااسو چرته تااسو ر ډیر سیزن درسي او تااسو یو کستوي چې لکه مطلب پدي کې دیس وان نو تااسو ورته مطلب دا یو دیټ وان هغه یو کوتاسه یو کستوي چې لکه هغه سیزم په کار نه نو تااسو بوته سوی دیټ وان دو اٹ دا وکړه لکه کوتاسر په کور کې چرته یو کسي مشروم و غیره ای سو کوم یو تااسو یو کست اډر ورکوه چې لکه دا کار وکړه په انګلیسي کې ورته وي دو اٹ یعنی دا وکړه وه هغه کاری کولی کولی اس خو می تاسو ورته دو اٹ دا وکړه دو اٹ پاس دا ضرورت وکړه که تاسو چرته وکاس سوي چلے کا دا کار ضرورت نن تاسو ته په انګلیش کې سیمپل سویل شي دو اٹ پاس پاس منڅه ته وي تیز دا یا زر دا منغو یل کړه دا پاسټ بالر دی پاسټ بالر څه مطلب دی یعنی دا تیز بالر دی نو پاسټ منڅه ته وي تیز دا او دلته منګه مطلب سره د دې معنی دلته دی زر یعنی چې ټیم پیډیر خراب نشي ملګرو دا مساس د پاره یو شارټ کلاس راوړم منځ سره ټیم هم نیم او بیا هم من کوشش کوم چې تاسو ته د پاره مهم مهم کلاسونه راوړم تاسو ته دلته ایکسپلین کوم زمیت کوم چې دې کلاسونه وتا څو ډیر عرصز دکړي دغره نور هم ما په دې چینل کې ډیر کلاسونه اپلوډ کړې دي تاسو تل تلېشه ولته پلی لیست کې ویډیوګانې کتلې شي سو پرې جیتاس پلی لیست کې کمي ویډیوګانې کتلې نه تاسو نه مکمل کورس وګوره تاسو بیا په انګلیسي ویلو کې اس قسمه مثالاني ملګرو نه نه کلاس من پايته ورسېد وس مال اجازه ترا کی ان شاء الله تاسو رو به په یو بل نوې کلاس کې ملاقات کیږي تخپل ځان ډېر ډېر خیال ساتي او ما په خپل دواګانو کې هم یاد ساتي چرته چې هم وسي وشال او آباد بريالي ژوندۍ ګړندۍ وس الله پاخه